د اسرائیل صدر اعظم بنیامین نتنیاهو د چهارشنبې په ماښام د امریکا په کانګرس کې عمومي مجلس ته وینا وکړه. دا د هغو خلکو چې مرغ غواړي او د هغو کسانو چې ژوند ژغوري ترمنځ جګړه ده. د دې لپاره چې د مدنیت ځواک پکې بریالی شي، امریکا او اسرائیل باید متحد ودرېږي. په نړۍ کې د یهودیت ضد تاریخي کرکې په یادولو نتنیاهو مظاهره کوونکي مخاطب کړل. هغه کسان چې په ایران کې په میرمنو او همجنسبازانو ظلم کوي او هغوی وژني او هغوی بیا ستاسو ملاتړ کوي او تاسو ستایي، نو بېشکه تاسو احمقان یاست. غزې په ترانګه کې صحیح چارواکي وایي تر 9000 ډېر فلسطینیان د جګړې د پیل راهیسې وژل شوي دي. دا چارواکي په دې شمېرو کې د ملکیانو او وسلوالو توپیر نه کوي. نتنیاهو د اسرائیلو د جنګي جنایتونو په اړه د جرمونو نړیوالې محکمې د تورونو یادونه هم وکړه. د جرمون نړیوالې محکمې څارنوالان په ډېره بې شرمۍ اسرائیل په دې تورنوي چې عمدن په غزه کې خلک په قحطۍ کې ساتي. دا مطلق بې منطق خبره ده. بل خوا ډېر شمېر مخکښه دیموکرات سیاستوال چې د جمهور رئیس بایډن مرستیاله کاملا هریس او د استاتو د جرګې پخوانۍ رئیسه نانسی پلوسی هم پکې شامل دي، د نتنیاهو وینا ته نه ورغلي. سناتور جک ریډ چې په سنا مجلس کې د استخباراتو انتخاباتي کمیټې تجربه لري، د سې شنبې ورځې د بایکاټ دلایل داسې څرګند کړل. نتنیاهو د تیر په څیر د خپل سخت دریځه محافظه کارانو هیله څرګنده کړه چې د اسرائیل د امنیت په قیمت کې خپل اجنډا مخکې وړي. دا سخت دریځه کسان د حکومتي کابینې لوړو مقاماتو ته رسیدلي دي او د نتنیاهو ډېر ناسم سیاستونه حمایه او تشویقوي. نتنیاهو ته د چهارشنبې په ورځ د کانګرس د دوه ګوندیزه مشرتابه لخوا هرکلی وویلی شو. دا ډیر مهم وخت دی. زموږ د کانګرس دوه ګوندیزه مشرتابه په دې باور دي چې هغه ته بلنه ورکول چې زموږ نږدې متحد اسرائیل دی، برحاله په یوه جګړه کې دی چې خپله بقا پکې غواړي او دا جګړه یې د سرحدونو هر طرف ته غځېدلی شي. د اسرائیلي برمته نیول شوو خپلوانو د وینا په ضد مظاهره وکړه او د نتنیاهو نه یې وغوښتل چې د امریکا وړاندیز شوی اوربند ومني، خو هغه د جګړې وروسته منځني ختیځ دپاره خپل پلان څرګند کړو. د حماس تر ماتولو وروسته یوه نوې غزه به رامنځته شي. زما نظر داده چې هغه ورځ به غزه غیر نظامي او غیر افراطي وي. اسرائیل په غزې کې ځای پر ځای کېدل نه غواړي، خو راتلونکي انځور دپاره موږ باید په دې ځای امنیتي کنټرول ولرو. د اسرائیل سره د امریکا د ملاتړ ترلاسه کولو لپاره د نتنیاهو وینا مهمه ده، خو دا وینا په داسې وخت کې کیږي چې په امریکا کې سیاسي وضعیت تر هر څه مهم څرګندېږي. ټاکل شوی نتنیاهو د امریکا د جمهور رئیس جو بایډن او د مرستیالې کاملا هریس سره لیدنه هم وکړي او د اونۍ په پای کې د پخواني جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ سره هم کتنه ولري. دا و د کیترین جیپسن د رپورټ پښتو ژباړه، نظرانه یوسفزی، امریکا غږ.